बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ग्रानु कथन को अस्सलाम वालेकुम ननी प्रोग्राम के जो हसन खान तो उस हर कले वेमा ग्रानु कथन को मुल्क के खो बोहरानुना लकहर वरजम चमुंगा कला प्रोग्राम फैसला को नदा विचार पस बांधी को न कयो तरफ तो गोरे द सिक्योरिटी हालात गोरे वो सरक सियासी हालात गोरे 13 वरस द सेनेट के जसुशु हो यो बल डेरा अहम मसला च रवाना दा आगाज मुंगा प अदलिया के चदा वहकम बोहरान दे पदे हवाले सर लंबे द इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजानो यो खत लिखो सुप्रीम कोर्ट तो पागे के आगा खबर उकले चेरा प मुंगा बांधे द बाहर ना यानी द इंटेलिजेंस या खुफिया इदारे च कम दी दहागे न प मुंगा बांधे दबावी उस दे हवाले सर च आया सुमरा हद पूरे पदे के हकीकत हो कर देनो ब्या सोना हद पूरे द द्वि फैसले मुतासर शिवि दी औ कम लेवल न द्वि सर कॉन्टेक्ट और अभी थी की औ बल तरफ तो मुंग रिसेंटली तो सर मुंग सर मिल मम दे वो लेटर आर्टिकल लिखे दे वही चेरा वजीर अजम खुता सुर अगवाड़ है नो कदल तक मुदा सूबेदार से वो मेजर से बरा وختل دا خو چرم تاسو کوشش نه کړی نو دام سوالونه پیدا کیږي او د سره بیا د پېښور های کورٹ چیف جسټس ځان لا یو بل خط لیکلی دی بیا چیف جسټس آف پاکستان ته او په چیف جسټس آف پاکستان باندې داسې الزامونه لګولی دي چې ډېر سنجیده نویت الزامونه دي او په هغې کې ورته دا ویلی دي چې یاره ته خو د خپلې صوبې نه دی کس راوسته او دلته کې زه هم ناست یم سینیئر ناست یم او د خیبر پختونخوا مخکې به مونږ دا خبرې کولې چې یاره د خیبر پختونخوا نه د کم ججز الیویټ کیږي نو هغه د کافي ټایم نه چې دی نه کیږي اوس ریسنټلی ما په خیال سے 15 کاله پس په ده وایي چې یاره مونږ مسرت هلالي صاحب چې کومه ده هغه د پېښور د های کورټ نه راغلې ده نو په دې باندې به خبره کوو چې کوم دا بحران دی په جوډیشری کې او بیا پکې یو نور خطونه رالل لپاپې رالل ججانو ته چې په هغې کې کوم زهریلا مواد انتراکس چې ورته وایي دا هغه نه چې څنګه د هغه ټچ شي نو ویل کیږي چې یاره هغه ډېر لیتل خطرناک قسمه دغه زهر دی بیا هغه پکې بل بحران ناغې نو په دې ټول باندې به خبره کوو چې یاره دا روانه څه ده او اچانک چې کوم دی جوډیشری دومره تکلم شوله او بیا خاص کر زمونږ های کورټ چې کوم دی چې یاره اوس هغوی ډېر یو پرو اکټیو اپروچ سره دغه کیږي نو آیا دا حقیقت دی که نه دا ډرامه ده په دې باندې به ګران کتونکو مونږ خبره کوو نو په پروګرام کې برخه اخلي ما سره تو زه لپاره تعارف محتاج نه دی زمونږ سره د های کورټ وکیل هم دی او سیول رائټ اکټیویسټ هم دی لیاقت بنوري صاحب مونږ سره بنوري صاحب ډېره مننه پروګرام کې تاسو تاریخ کلی ما چې تاسو ته او ما چې تاسو ته کوم د لیټر خبره کوله چې دا ویل کیږي چې را صوبیدار نشي راغوښتلی وزیر اعظم راغوښتلی شو نو هغه د بنوري صاحب یو لیټر ما کتلی په هغې کې دا دغه کړی زمونږ سره د پېښور نه چې کوم دی د های کورټ وکیل ډېر اکټیو نور عالم خان هغه هم زمونږ سره دی نور عالم خان تاسو ته هم پروګرام کې هرکلی ویم او د پخوانی اٹارنی جنرل او د سپریم کورٹ آف پاکستان جج هم پاتې شوی دی هغه له شاخاور صاحب هم زمونږ سره دی شاخاور صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی ویم ډېره مننه جی جی السلام علیکم جی بروی صاحب دی شاخاور صاحب نه بل ډیټیل واخلو ځکه چې دی ناس ولا ټول د شاخاور صاحب دا ته وایي چې لمبی راتوي دا روان سدي دا اچانک چې کوم دی بحران د سکیورټی نه او د سیاست نه لاړ د سپریم کورټ او د های کورټ ودانې ته د ججانو باندې اچانک دا سدا سدا غو شو چې لکه په خبر نه مکټیو شو لاهور اسلام آباد های کورټ والا مکټیو شو نو دا تاسو ته جنون ښکاری کنه دیر از میتھډ ان د میډنس ما خبره دا دی چې د شپږ کم ججان دی په اسلام آباد های کورټ هغه چې کم یو درخواست ورکړې دی سپریم جوډیشل کونسل ته او هغه بیا ډیرو مرحلو نه دا خبره تیره شوه اوس بیا ځي کې یو لارج سیون ممبرز بینچ جوړ شو اوس وو موټو واخیستو او دې امکانات هم شته چې دا 29 تاریخ نه وړاندې چې کم دی که دا بینچ وي دا فول بینچ هم کېدای شي معاملہ خو ډېره سنجیده او سیریس دی دا چې کم الزامات چې کم په دې باندې لګولي دي او هغه هم یو د اپیکس انټیلیجنس ایجنسی باندې دا ډېر سیریس معاملہ دی دا دې کې دا دی چې د دې خط چې کم مندرجات دي هغه کې چې کم الزامات لګېدلي دي هغه کې تحقیق او تفتیش کېدل ډېر ضروری دي او دې کې زما یره دا دی چې سپریم کورټ دا 1843 د لاندې چې کم جوریسډیکشن ایکسرسایز کړی دی هغه کې هغه تحقیق نشي کولی د دې انکوائری نشي کولی هغه به بیا هم یو یا خو به جوډیشل کمیشن به جوړوي هغه د سپریم کورټ یا های کورټ ججز کېدای شي دا یا خو دا کمیشن ان انکوائری ایکټ به لاندې چې کوم پخوانی ججز دي هغه هم په دې پروب کې چې کوم دی هغه هم اسوسیټ کېدای شي
نه اوس دا دی چې الزامات ډېر سنګین دي او دې کې چې کوم یو دا هم دی چې دا شای هم ورو لو تکرو چې دا دا سټیټ چې کوم ایجنسیز دی هغه انفلوئنس په جوریسټری باندې پاس کې هم ډېر زیات و هغه مثالونه هم ډېر زیات دي د دې شې تدارک هم پکار دی خو دا دی چې په دې تحقیق چې کوم دی ډېر سټیک لاینز باندې چې کوم دی هغه پکار دی فل نن سبا د دې جوډیشری چې کم سټیټمنټس راځي نو دا ښکاري چې د سوشل میډیا نه ډېر زیات انفلوئنس دی او د هغه د اثر لاندې تاسو غنې دا تاسو ماته دا ښکاری کنه دیم داسې ځکه یو ټیم کې دی چې جانوې چې موږ د سوشل میډیا ګورو نه موږ ټلویزیونز ګورو خو اوس پته ولګې دا چې دوی خوم دغه ځای نه جوړې دا ټول پرېشر دغه ځای نه اخلي جی بالکل زیم چې دا رول اوټ نشي کوي تاسو چې دا پرېشر نه اخلي پرېشر بالکل اخلي پرون پرون نه بل ورځ چې کوم سپریم کورټ کاروای شروع شو هغه کې به تاسو کتلی وي چې چیف جسټس او اټرنجل جنرال فرمان چې کومه خبره وشوه هغه تقریبا یو نیمه ګټه هغه خپل منځ کې کمیونیکیشن وو او هغه کې چې کم یو تاثیر ورکړی شوی په سوشل میډیا کې نیگیټیو هغه ډیفیوز کول او کوشش هم وو هغه او دا خو مو دې چې نه انکار نشو کوي چې سوشل میډیا چې کم دی هغه بالکل انفلوئنس راوي هغه پرېشر باندې ججز بم راځي بالکل خو آئیډیل خبره خدا دی ججز چې کوم دی هغه سوشل میډیا یا میډیا دومره زیات نه ګوري ځکه چې هغه چانه اثر وانخلي خو یو خبره مثلا خان تاسو وایي چې تاسو یو جج باندې دومره ټرولینګ وکړي هغه چې کوم کردار دی هغه کردار کې شی وکړي کریکټر اسوسیشن وکړي هغه فیملی په باره کې نه هغه خبره خو ون وی اور د ادر ججز ته رسی نه هغه خو بیا ډیسټرب کیږي په دې شی باندې کنه او دا ډیره یو خطرناکه خبره دی یو خاص شکم مائنڈ سیٹ دے او یو پولیٹیکل مائنڈ سیٹ ہم دے اغا ہر یو جج چی اغا دے اغا پہ حق کی فیصلے کی نہ اغا دے ہیروز جوڑ کی کہ اغا بہ خلاف فیصلے ہو کی مغا ججان چی اغا پہ حق کی فیصلے ہم کڑی ہو یو مخالف فیصلہ ہو کی نہ اغا بے اغا کریکٹر اسیسینیشن شروع کی اغا یو بالکل ونن پشانتے پوٹری کی نہ دا یو دیر شکم دے خطرناک ٹرینڈ دے سوشل تاسو چې دا ډېر سیریس الیګیشن نه دی لګولی چې دا پېښور د اسلام آباد های کورټ چې دا کم لیټر لیکلی دی ټیک ته اوسه پورې چا غږ نه کوو خو دوی وی کنه چېرې په موږ باندې دباو دی نو وای نه ټیک اٹ از ا پوزېټیو څنګه چې شاه خبر صاحب چېرې دا یو خښه دی چې دا خبره خو وکړه کنه شاه خبر صاحب کوټ جیو ډېر میا صاحب تاسو لاره زما بنوري صاحب خبره کې به تاسو جی شاه خبر صاحب چونکہ یو ډېر ریسپانسیبل سړی ده نو ډېر ډیسنټلی هغه خبره کوي او چې خبره وکړه بالکل ټیک وکړه خبره دادا جی چې د های کورټ جج های کورټ لیول باندې یو جج ناز ده او هغه شکایت کوي سمپلی ما کوشن دادا چې هغه سره دا اختیارات شته چې هغه کاسوک انفلوئنس کی نو هغه خلاف توهین عدالتو کی آ رہو گواڑی اوغا نہ تپوس ہو کی دے اگا سر رائٹ دا اگا چ نہ رکھواڑی نہ دے مطلب دا جگہ بزدل دا اگا کے جرت نشتا جگہ سڑے رہو گواڑی بیا دا دویم خبر دا دا چ دا سرنگ شاہ خبر صاحب خبر اوکڑا چ دا نن خبر نہ دا دا سنس ایجز دا شہر روان دا 2018 کے مو یو جم دے اسلام آباد ہائی کورٹ جج صاحب شوکت عزیز صدیقی صاحب اوپن فورم باندې دا خبره کړی و هغه وخت خالی شوکت عزیز صدیقی سره پورا پاکستان کې یو جج و چې هغه ته دا خبره کړی و ډورو ته نکیدا بیا چې کاغه پرون په اتر من الله صاحب باندې دا اعتراض مو شو چې هغه ټیم کې بالکل اتر من الله صاحب دا ټول هی واز ا سینیئر سینیئر جج هم وو دی هغه خاموش شولو دی
دغه پرونه کوئی پاغه لایو چې سټریمینګ کې دنه پاغه کې هغه وی چیرې لګا دا داسې داسې زونه کیږي نو په کار دي چې په ټیم باندې نه خود دا خبره چې کونو نه پہلا غا خو اکسپټ کی کنه جی زه ما سره هم شوی دي ما هم ډیکټیشن اخستا دا د نورو مخاستو اوس مول چې دا زمیر او چچولو مو دا خبره کو لګیا نو زم ما سمپل ما خو جی په دې باندې تاسو کالم مالی کله چې بای یا جج ته پکار دی چې هغه ایکشن ما ته دا را یاد دی چې زه وړو کې هم دې سینیئر سیول جج اسلام آباد ان 90s اقبال کوکب صاحب غالب نوم و هغه ته یو ټلیفون رالو چرته شاه سفارش کې نو هغه په آرډر شیټ کې دا اولی کلو فایل چې سیشن جج تواصل ولو چې زده نه کوم اچھا چا ټلیفون کړو هغه کور کې ته ماتم شو چې دا سرنګ جج دا خبر ادا ده ټلیفون خو هر وخت کې دي سفارشونه کیږي هغه دا جج جرأت خبر ادا چې جج سوره جرأت کوي نو دے ایز اے لایر ان اسلام آباد دا مو ملګری دی مو سره مو یو سی پریکټس کړه ځکه حقیقت دا ده چې دا د شرمندگی خبر ادا چې ما یو های کورټ جج لیٹر لیکی چی جی ما تا سوک صفا ساغا کئی یا ما باندے پریشر اچھائی یا ما باندے تکلیف رازی او خلق نو مو خو تاسو تاسو چی مو رائٹ پروٹیکٹ کئی او تاسو چی خپل رائٹ پروٹیکٹ کئی تاسو را عزت دار طریقہ داو یا مو اغر اوختے وے او یا مو استیفا ور کرے وے نو زد دے ما با ویری کلیر سٹینس چی دا خط چی دا دا اہم دا دے کے جسا ویل چوی دی دا خوا چی اس انکویری ہوشی کمیشن ہوشی پتہ ہو لگی بے تاسو دورا جرات مو کئی کنا جی تاسو اور سا دا فیصلے مو لگوئی چی جی دے دے فیصلے کے مو باندے مو باندے دا شہر غلا دا مو دا فیصلے پو دے وینا کڑی دی نو بیا خو تاسو جرات دا مو کئی کنا جی دا انکویری بس ہو کیا یو جج غریب چا غیر جو اغم دونا پسی دا بیا دا جی چی تھرنگی دا سوشل میڈیا خبر ہوش والا تصدق جلانی صاحب دیر یو ریسپیکٹیبل جج ہو اگر کڑو نگر باندے ابجیکشن شروع شو نو باڈی نوز دی ایکچوئل پروسیجر چی بھائی دا بو سرنگی کی گی چیف جسٹس بو خپلا کی نی آبو رغواڑی انکوائری بو کئی او خیر انکوائری بو جوڑی ایک سوکھ بے کئی کہنا نو آب دے سپریم کورٹ کئی یا دے گورنمنٹ بو کئی یا سوکھ بو کئی نو انکوائری اوشی دیکھے دیکھے بدا خبر کو میں آدھا ټول په باندې روس ټول په باندې بد ادا او خدا غو موږ غو مخ کې نه راغو باندې د انکوایری کمیټې باندې اعتراض هم خلک خان نور علم خان د پېښور های کورټ جج چې کم دی هغه پکې دا لیټر راغی چې یاره ما سره مر سړی لګیا دی چا چا سره زیاتی کیږي هغه وی زما سره هم زیاتی کیږي هاو جنوین از دیٹ لیٹر دا دی چې اصل خان ما دروازه جی جی نور علم خان تاسو ته دا چې دی چې جسټس ابراهيم خان چې کوم لیکل ته غلې ده دا هغه کې چې دی د دغه تاسو په پسمنځر خېما ورې چې نن سبا چې وګوري لیټرو حملې چې دی په عدل یا باندې بیا دی دی چې د سوار شروع دی په پیښور کې وای چې خودکش حمله اور را روان دی په عدل یا باندې کې خطرو چې دی حمله کې لوټه ویلا دا دی چې څنګه وخت سره الجهاد ٹرک پر نو پانی جو یو کیس کرے دے او تا چی دی دا امینڈمنٹ آئین نا چی امینڈمنٹ نمک کے دائے گو چی دا ہر صوبے چی کلا ہون چی دی چی جتت تی چی سینئر بھی اگا با مونگا سپریم کورٹ ترا گوالو یا چی دی پا دے کی 18 امینڈمنٹ را لو او 18 امینڈمنٹ پا دی بنیاد مانے را لو چی اگی ویلے چی دا ایگزیکٹو کردار پا کی کم چی ولې چې هغه چې د انګوټه چاپ یا د قانون سره څه تعلق نه وي او هغه د موږ ججان مقرر رہی نو دا دا سلوګن او په دې سلوګن باندې هغه چې د 18 امندمنت کې چې کله رالو نو بیا سو موټو نوټس واکې کړی جو او سو موټو نوټس کې دا ویل چې زموږ د سپریم کورټ د ججان څلور پکار دي هغه 19 امندمنت چې کله پاس شو هغه پرانا کې سپریم کورٹ تا او د پوتنیکا های کورٹ چې جس تا ټول اختیارات لاړ او پارلیماني کمیټي یا ایگزیکټو چې دې داوی کردار کم شو پد هغه د پس چې دې الجهاد طرف والا هغه فیصله چې سینیئر براتی هغه خبره چې دې ختم 19 په خپل اوس خبره څه شي دا چې زمونږ په وخت کې اگر آدم دې چې دې چې دستو تو هغه نو په ټولو سپریم کورټ کا کافی ټایم تک کېو بیا سي د کار چې هغه باندې پینځه کال دي تو هغه نه کولو بیا یو شه دا چې یو د پنجاب او د سین سپلو او بیا دا الکا ترس کا ختم شي اوس په دې وخت کې چې دا لیکټر یې کمپلی کړو تاسو وګورئ
پنځه ججانو ویکنسیانې هلته خالی وې او هغه صرف او صرف چې دی د بلوچستان نه چې دی یو جج واخیستو اوس که چرتا دا ډیټ اوکتلی شي نو زمونږ د پېښور های کورټ چې کوم چیف جسټس دی هغه په 25 اگست 2023 باندې چې دی هغه چې دی چیف جسټس چې دی هغه حکومت د هغه نوټیفیکیشن کړ ایکټنګ چیف جسټس او د ده په اکتوبر کې چې دی کمیشن پراپر چې دی نوټیفیکیشن وکړ د چیف جسټس او د دې نه سینئر چې دی په 2021 کې چې کوم یې هغه چې هغه بلوچستان شوی او بلوچستان چیف جسټس چې دی هغه په ټولو کې سینئر دی ولې چې هغه په 2021 کې د هغه چیف جسټس چې کله مندوخیل دلته رالو هغه هلته کېږي جو اوس په دویم نمبر باندې سینئر څوک دی هغه اسلام آباد های کورټ چې دی چیف جسټس دی هغه په دویم نمبر باندې دی نه مخکې بٹی صاحب چې وو هغه لاهور های کورټ چیف جسټس وو هغه هم سینئر وو او شیخ احمد علی د سندھ های کورټ یې وو خو هغه یې رانوت لاندې لوور یې غنه چې دی کسان راوت او دا کیسونه او دا پورې پینډینګ دی په سپریم کورټ کې نور علم خان اس یو خبرې کو منګه چې کوم دغه کتونو دغه داده چې د جسټس ابراهيم خان صاحب نه مخ کې تقریبا شپږ درش ججان ته سینئر دی چې پاغه کې کما ډیټا دا نو سوول ججان خود لاهور های کورټ دی دیارلس د سند های کورټ دی درې د بلوچستان های کورټ دی درې د پېښور د اسلام آباد های کورټ دی او دا کم پنځه سیټونه چې تاسو یادونه آلډی دا درې ججان د لاهور ریټایرډ شوی دی او درې چې کم دی یو چې کم دی هغه د سند های کورټ ته نو که د الجهاد ټرسٹ په فیصله باندې ځنو بیا خو لکه دغه کسان ډېر کوالیفایډ نه دي جی ما په خیال نورعالم خان سره زمونږ رابطه دغه شو نورعالم خان تاسو ته چې ما کوم خبر وکړه چې د جسټس ابراهيم خان صاحب نه دا وخت شپږ درش ججان سینئر دی په سینیارټی لیست دغه کې چې په هغه کې 19 د لاهور های کورټ دی دیارلس د سند های کورټ دی درې د بلوچستان درې نو که د الجهاد ټرسٹ په دغه باندې سینئر موست پر راځي نو بیا خو د ده ته لا ډېر ټایم پاتې دی جی دته ټایم پاتې دی د ده چې دی هغه پوچھو اوس چې دی چې د محکمه د خپله تجربې مطابق هغه دی دی چې دی د ده حق نه جوړیږي بل چې دی په څه خلکو دلته کې یو پولیټیکل ایشو جوړه کړه او هم دی چې دا کم خطرو حمله کوي د دې خلکو د وجې نه چې دی دلته کې یو امپریشن دا جوړ شو چې نه به سړی چې دی ټباد های کورټ ته تلو نه به ډیر خان ته تلو ډایرکټ په پېښور های کورټ ته راتلو یو دا هغه دی بل چې دی هغه چې دی په سپریم کورټ کې اوس جسټس سردار طارق مسعود ته ریټایر شو اوس هغه د پاره چې دی بیسټ آپشن چې دی هغه اشتیاق ابراهیم ته بچ دی بهترین د کریمینل سایډ باندې دا هغه ډېر نوم دی پټول پاکستان کې نو هغه به سپریم کورټ ته هغه بودی کړه نو هغه د وجه نه چې دی دلته کې چې دی الجهاد ٹرسٹ کیس خو چې دی 19 امینډمنٹ نه پات ختم شو دا هغه کانسپټ ختم شو اوس دویمه خبره ته ده چې الجهاد ٹرسٹ په وخت کې چې دی دا سیټونو چې د پنجاب او د ایغنو سینیاریټی باندې اوس چې دی دوباره سیټونو کانسپټ راړو اوس په دې وخت کې مخکې په داو چې د پېښور په درې چو او د بلوچستان با یا یو یا دوو اوس په دې وخت کې چې دی د بلوچستان درې چو زمونږ آلریډي دوه سیټونه شته دي او کچرته هغه شي نو اشتیاق ابراهیم به چې دی تر نمبر باندې راشي په کریمینل پوینټ آف ویو سره چې کریمینل پریکټس او کریمینل سایډ باندې ٹھیک شو بالکل راځو تاسو سره میا صاحب نو شیخ احمد علی چې دی هغه نه جونیئر وو هغه هم دا چې پاتې شو یا امیر بٹی صاحب چې دی هغه د پنجاب او هغه هم دا چې پاتې شو سیټ وقار چې دی هغه پیټیشن کړو هغه ډیزرونګ وو ولې چې هغه په هغه ټریبیونل کې هم چې دی چیرمین وو چې کوم د مشرف خلاف چې دی ټریبیونل وو مطلب دا چې هغه پورا درې کاله پورې سینئر جج وو ٹھیک شو میا صاحب یو خود ججانو د سینارټی په دې به خبره کوي خدا بنوري صاحب یو خبره وکړه چې ګوره مونږ خو به خلک بیل زی کنه چې دا کم دا دوی چې دا خط لیکري چې په مونږ باندې مختلف ټیمونه کې دباونه راځي نو دا خبره چې پرایم منسٹر تاسو را غوښته چې تاسو هم د های کورټ جج او چیف جسټس پاتې شوی
چې پرائم منسٹر را غواړي جی هر یو روزانه یو سیکرټری را غواړي کب چیف سیکرټری را غواړي پولیس آی جی را غواړي هوم سیکرټری را غواړي نو یو ورځ د بنوري صاحب خبره چې دا تاسو وس چغه وخه نو یو ورځ خوم دی له چانو ټس نه دی ور کړی او نه چې کم دی هغه ججانو ویل دي چې را په مای باندې دباو دی نو زه یاده کیس نه ورم یا زری زین کوم دا ولی کوالټی اف ججز چې کم دی ډیر زمونږ نه دغه شکه نه ایکسپیکټیشنز دي ډیر دي دا بنوري صاحب خبره ٹھیک ده خو اوس د انسټیټیوشن خبره ده دا اوس یو جج یا دوم جج یا دریم جج خبره نه ده دا اوس د انسټیټیوشن خبره ده چې انډیپندنس اف جوډیشری باندې څونه اٹیک شوی دی دا انډیپندنس اف جوډیشری چې ده دا یو پرایمریلی هغه د کانسټیټیوشنل ګارانټی شوی دی او دا انډیپندنس ته نه نو بیا جوډیشری چې ده بالکل خپل وخت به ختم شي نو دا کلکټیولی دا خط چې ده لیکلې دا شپږ ځانو نو یو انسټیټیوشن په څکولو لپاره لیکلې نو انسټیټیوشن د لپاره بیا په کار و چې دا مشران چې دي هغه دې باندې غور وکړي او دا دا سیاست باب وکړي او دې لپاره سه ریمیډیل میئر چې دي هغه اډاپټ کړي ما خیال دی دا کنټمپټ آف کورٹ والا خبره چې هغه یو انډیویجول کیږي نو هغه انډیویجول باندې دا دونه زیات پریشر نه راځي اوس دا انسټیټیوشن خبره ده نو انسټیټیوشن د لپاره اوس یا خو سپریم جوډیشل کونسل دی سپریم جوډیشل کونسل یو کوډ آف کنډکټ جوړولی شي چې کوډ آف کنډکټ کې جاجان باندې سیدا سي پریشر راشي یا صدیقی صاحب والا کیس ہو دے کے پرکار ہوتے دا اس فیصلے کے چې کم آپ کو بائی نیم چارج کرے گا نا کہ بھائی فلانے سڑے جو ہے ماں باندھے پریشر ہو چولو یا اگر فکسیشن کے دا پریشر ہو چولو نو دا دا پرکار ہو چې اگر ججمنٹ کے دا بائی نیم چې کم سڑے اگر نامینیٹ کرے رہے اگر خلاف سے کاروائی شوی یا اگر بغوخ سے خو دی صرف دا ول چې بای دا زیتا با مراد میں ملو شیو بس دا ریسٹور شو پلان پلان نو دا کمزور ججمنٹ دا اٹس ناٹ ا ویری گڈ ججمنٹ میا سے ویو بل خبر ہے استاد نہ مخ کی شاہ خبر سے ویو خبر کولا چې دا کیس 2 اگست دے دا 1843 لاندې نو وی پاغه کې چې کم دي دوی صرف انکوائری کمیشن چې کم دي کانسټیټیوټ کوي شي جوډیشل کمیشن پکې خبر نه ده دا به انکوائری کمیشن ته ځل څنګه چې تصدق حسین جیلانی صاحب یو قانون لاندې دا غو انکوائری کمیشن جوړ شو او خیر ختم شو اوس که دوی بیا هم ځینې وی دا لکه دوی بائنډینګ دي چیرې دوی به یو بل انکوائری ته بدا دغه کوي اخو دا د ټول بنچ دی کنه فل بینچ کے ذائقہ کیا رشتہ جی اگر اخبار دو یا درے ججان یہ جو جج لے گا نا ون مین کمیشن چلے ون مین کمیشن چلے دا کار نہ شکو لے آگا دا پریشر نہ برداشت کو لے نو ون مین کمیشن نہ شکو لے دیکھے دا فل کورٹ چلے فل کورٹ اخبل بینچ نا سینئر کسانو نا درے سلور ججان چلی آگے یو انکوائری کمیشن جوڑ کی آگے رپورٹ باندھے پہ آدھی سپریم کورٹ کے سوشل میڈیا دے گورا جی حسن خان انڈیپینڈنس آف جوڈیشری دا لیٹر زدا نه يم چې غلط شوی دا لیٹر کړه دا خې کړي دي خو دې کې دا چې مو یو چې دا ما انډیپندنس اف جوډیشری خبر رااله نو دن ته کتا سو ته یاد وی نو ذوالفقار علی بھٹو کیس کې نسیم حسن شاہ صاحب آن ریکارڈ باندې دا خبر کړي دا چې مو باندې پریشر وو نو کرے مسئلہ او مو نو کرے مسئلہ او چې کله جو جج نو کری مسئلہ رالو اغه واسم جج پاتې نشو چې جج تا د انصاف یو سر تا وی او یو سر تا غته نوکری دا او اگر نوکری ته ترجیح ور کیو انصاف تا نه کی نو اخو ختم شو جج خو اسه نشته بیا خو سرکاري ملزم دا بالکل هغه بچ سرهغه پاس راډ رزي نن کر جوډیشری 147 نمبر باندې دا نو هغه نه حسن خان په وجه دا نه نور عالم خان په وجه دا نه ما او نه نور چاپل د خپل بچا باندې چې دای همیشا سر اورتا ټیټ کړه
کدی پہلا ورځ نه سر او چتکړه تاسو ته دا پتا چې مشرف دور کې چې کله دا او ته د پاره پی سی او لاندې وو ټول ججان یو ټایم کې کېناستو د ډیسایډ وکړو چې موږ بہت ناخلو او چې کله ګیسټ هاوس ته لاړو نو رستا پنځه ججان ناستو او رستا ټول جج الله فاخصو نو دا ججان خپل منځ کې د خپل کردار کریکټر دا د دور عمر کې دا جوډیشي دا 147 نمبر باندې دی رسولې دا زه بیا دا یم چې بالکل ښه کړی دی خط لیکل دا خط زه د دې لپاره هغه دا اګری کړل دا خبره میاں صاحب چې دا کا انډیویجوال و نو هغه انډیویجوال دا دوره ضرورت نه و چې یو بیلا جج دا شای والی نه هر یو شوکت عزیز صدیقی نشي جوړی نو دای دا ټول وکړو چې چلو دا کامن پرشر شي او بیا دا ټول پرشر په قاضی فایزی سوا چوالو چې دا به اوس ځان باندې وړي چې هغه یو ضرورت وکړو چې شوکت عزیز بحال کړو صدیقی صاحب نو اوس دا به مو ته امر کوي او بل دادا جی چې دا پشاور والا چې کوم چیف جسٹس لیٹر دا نو یو جنرل کا پرسپشن دا دے وقت کے پاکستان اسلام آباد کے ناستے ہم زنا پیشن ہم چاہا سوک دا سوک نہ دا خود دا یو جنرل پرسپشن دا دا چاہا یو پولیٹیکل پارٹی کس کراچی کے دا کا لاہور کے دا کا کوئٹا کے دا ریلیف تا پشاور تر جی حماد زر پہ خبر تا لڑ لاہور نا 51 کیسوں کے ولا چ زدا ماشاءاللہ لکہ خط تکڑا جا جاندی دا تکڑا جا جا ڈر بولڈی 51 اگے یو میں نہ تو نہ ڈیری پیسے لے پیو گھنٹہ کی نو لگا دا خود دا بیکلا گس دیکھ تاسو دا 51 فیصلو کے دا اگے خمو کا تو خبر بیا سوشل میڈیا اور اعلی چ 51,000 یا 51,00,000 خاص خلقو ابراہیم خان صاحب ازما کے آسمان تو خجالو او سگے اضافہ فائزیزا جوشم نو مقصد دادا جی چې هر یو سایه قانون پروسیجر مطابق روان تاسو کا حق جوړی کی بالکل په تاسو راځي دا سینئر موست جج او کمپیٹنٹ جج دا دوړه لفظونه لفظ دي کی یو خبر نو دا د کې دا رانو چې کتا سای کورٹ پشاور کې تا نه زیات کمپیٹنٹ یو جج موجود دا او سینیئرټی باندې هم نو هغه هم حق جوړی نه اوس خدای غته پر فیور دا دی ګوره نور عالم خان کتا سو ګوره نو دا پاکستان تحریک انصاف چې سونم قیادت ته د پنجاب ایون هغه چې کم چیف منسٹر کینڈیڈیٹ وو مې اقبال صاحب هغه شو یا دا نور شو چې کم ځکه وو ته مسئلہ ای زرتاج ګل مو په های کورٹ کې ولا ریفیوج ورکړو دنه نه چې ترغه پورې بیان نه نیسه چې ترکه مو پورې دا دلته اوس د دې سره یو تاثر دار هغه چې را یو مخصوص سیاسي ګوند وی چې را دا زمونږ جج دی او دا نورو دا نور وی چې را دا زمونږ خلاف وس تاسو خپل باندې یو دا لیټر چې کوم لیکل دا هم ان کنټینیوشن اف دټ پروګرام اوس نور علم خان تاسو خپل وی چې را اشتیاق ابراهيم صاحب چې کوم دی دا موست کمپیټنٹ هم دی او سینیئر هم دی ان کیس د پیښور په ویکنسی باندې اشتیاق ابراهيم راځي نو تاسو نه غنئ چې دلته کې په سوشل میډیا باندې یو طوفان ناشي چې ګور هغه زکو چې هغه انډیپندنت هغه خو لبیا خپل هغه کلر ورکي نو دې سره خو به دا جوډیشری نور کرایسس ته لاړ شي خو یو بریک دی نور علم خان دا بریک نه پسو به خبره کوي چی ګران ګتون کو پروگرام کې یو واری بیا هر کله نور عالم خان پښتنه مې تاسو نه کړې بچې دې په خبره ای کورٹ چیف جسټس دی انګریزي کې یو دغه کې وی هډ د نایل وین اٹ از هاٹ کنه وس باندې لباغه ټیم کې سټک راچې چې کله خ ګرمې نو ما په خیال غم لیدلې دي چې ماحول خ ګرم دی او په فیور کې دی لیټس وی کارو شو چې د ټایم ختم شو اها چې 25 تاریخ باندې اوس دا اپټې پر باندې میټینګ شو جوډیشل کمیشن او درې زمونږ ججان چې کومو اغه چې دې کنفرمیشن د پار ریکومنډیشن کو او چیف جسټس د پار ریکومنډیشن اشتیاق ابراهيم د پار کو دې چې دې 14 اپریل باندې چې دې دا دې ریټایر کو نو د دې چې دې ټوټل درې ورځې دي دې درې ورځو پس به چې دې دې ریټایر کړي شي او الته کې په سپریم کورټ کې چې دې چې کوم ویکیوم پیدا شوه دې د پاکستان په لیول باندې هغه چې دی د کریمینل کس پکې چې دی د کریمینل پریکټس یې چې کړی یا په کریمینل باندې بهتري جج چې دی نن علم خان هم د کریمینل کس کې دی چې کریمینل یو کنه چې د کریمینل جج د خبره جج چې کریمینل پریکټس یې کړی او په تورې جج د کریمینل سره باندې چې دی مچور چې وی چې په کریمینل کې چې دی د دې یو نوم دی دا چې دی سرکار طارق مسعود صاحب چې دی تر کو ته پورې د دې نه مخ کې چې یو ملک صاحب هم پکې کوله او دا چې دی نقوی صاحب هم چې دی کریمینل یې کوله اوس چې دی د کریمینل والا ټول کم شو سیول والا ټیکت والا کارپوریټ سایډ والا دا تدي او فیور چې دی
کریمینل سائیڈ ته چې کوم فیصله کوي یا هر کوي هغه ددان چې په سپریم کورٹ کې دا هغه تاسو یو خبر وکړه چې د دریو ججانو کنفرمیشن دا کنفرمیشن دا سپریم کورٹ ته شوی د پیښور های کورٹ نه کنه پیښور های کورٹ کې پیښور های کورٹ کې درې کسان هغه کسانو چې هغه سینیاریټی وایلیشن کې چې دی هغه باندې پارلیماني کمیټې چې دی ریزرویشن یې کړو بیا هغه سټے اخیسته و بیا په هغه سټے باندې چلیدل تر اوسه پورې ولې چې په هغه کې عائشہ ملک والا کېته مو د دی والا کېته مو ابراہیم خان صاحب ریٹائر چې په 14 اپریل باندې نو هغه دا پارا چې مخکې چې جسد دا پارا ریکومنډیشن او هغه درې ججانو صحیح ده ٹھیک او چې کوم حد پورې چې دی د ججانو هغه دا نو دا ده چې په دې وخت کې کتا سو وګوري چې کومه دا خطونو حمله دا په جوډیشری باندې دا زمونږ دا پارا ډیر الارمنگ سچویشن دی بولې چې زمونږ په دنیا کې بهترین انټیلیجنس ادارې دي کچر تا اغي دا کار نه کوي نو په کار دی چاغي وې چې دا چا کړی دي او ګره دغه په یوه لم خان کمیشن کیو ګره نور عالم خان افغانستان نه جادو راځه نو کدمو ته تو پر مضبوط انټیلیجنس ادارا دا نو ولې پته نه لګي نور عالم خان کښتا خبر ادا انٹیلیجنس ایجنسیا نے مو انٹیلیجنس ایجنسیا نے دو رخٹ انگیج ولو ود ان دس سینیریو گورنمنٹ کے پولیٹیکلی سوشلی اکنامیکلی سوشل میڈیا بزنس دور شینو کے اغا انگیج شلو چی اغا چی کم پرائم ڈیوٹی دا چا دے سدے پارا دا اغا پاکستان کی جی سو نو دا انفارچونیٹ دا دیکھے ایش شک نشتا ممن ڈے میں جوڑا ہوئی استاسو چیف جسٹس ہو جی ڈیر رتا سو پی ڈیر بیار بکاو بلکل گول نو خو ہر سو چی دا دے مو جج اخپل عدل نہ علاوہ ہر سکئی مو فوج اخپل فوج نہ ہر سکئی مو وکیل ہر سکئی مو خپل کار نہ کو جکم کار تا وی ار مین فار میا سے دار تو ہے چدا کم پہ خبر ہائی کورٹ دا جج دا لیٹر چ کم دے تا سو سے گنے چ سپریم کورٹ پتا جسٹ اگنور کی چہرہ لگا دا خو بس ہی واز ہی پلیڈ ایز این اینگری مین کنا چ ریٹائرڈ کی گیا حالانکہ سنگ چندر عالم خان بھی چی واز ناٹ کوالیفائڈ ایون ٹو داغن سینئر داغن تک پیخور کے مشتا دے پیخور پیشور ہائی کورٹ کے نتاو سے گانے چی ہاو دا سپریم کورٹ میں بان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تینا سینئر دے اور دا دین مخ کے چی ہو دا پنجاب والا اور شیخ احمد علی چی ہو اغی سینئر ہو اغی سینئر ہو اور وسم اکیل عباسی پسن ہائی کورٹ کے چی کم دے اکیل عباسی دا ٹولن سینئر موسٹ پہ ابراہیم خان خط چرے نو دا کنسیڈر کول پکار دے ان دی لائٹ آف دی ادر سینئر پیپل کہ دے سینیارٹی جوڑی گی اور حق جوڑی گی دین ہی مسٹ گیٹ اٹ کہ ادر وائز دے سینئر رائٹ نہ جوڑی گی نو بس دین ہی کین بی ڈس اپروڈ نو دا کو آگے خدا ابراہیم خان دا پخپل جوڑے کہ زمان نم صرف کنسیڈر کئی ویدر آئی ایم فٹ فار دی جاب and I can qualify for the job. جی اگے کے دا نیپوٹیزم خبر اسٹریٹ دا ویلی شوی دی چتا دا خپل صوبے جج چ کم دے اگا دے ایلیویٹ ک او پختونخوا سر وی زیا اگے پک سٹریٹ اوی چ کم دے دا ڈائریکٹ الیگیشن دی چیف جسٹس دا نو پکار ہاں دا نو پکار کو بعد دا جذبات کی دا خبر لکھے زما خیال دے
دا سره د جذباتي شي پولیټیکلی موټیویټډ رائټ د پاره نو ادروایز سینیریټی امنګ دی چیف جسټیسز اف دی های کورټس هغه قتل پکار دی کہ هو از دی سینیئر موسٹ اینڈ هو از سیکنڈ هو از تھرد اینڈ یو سو نو دا سے ابیا هغه اپائنمنٹ کول پکار دیو اور ریکمنڈیشن پکار دیو پتہ کہ میاں سے لگا در تو وچ دی باندے بگورا جسٹس ابراہیم خان سے پیر پر صحیح ٹائم کے سٹرائک کرے دے اگوی تا پتہ دا چیو خاص پولیٹیکل گروپ چے گم دے دا ہوئی فیور کے با دا سوشل میڈیا کیمپین بم دیر خو چلی نو تاسو نہ گنے چے دا با انفلوئنس کئی صحدا پورے زمون جوڈیشل کہ جوڈیشل کمیشن تا دا خط زی یاد اگر کی گی پکے اگر زما خیال دے خپل گریون سے دے اگر فروٹرے او باقی دا سوشل میڈیا خپل کار کے یہ دا ہائی کورٹ جتا سو ہے میا سے دا خو تا سو ہے میا سے دا خو تا سو ہے خو 13 ورس چیف جسٹس اف پاکستان پخپلا پا بینچ باندھے تو سوشل میڈیا طرف پر چیئر زمونگا خلاف دغا کی گی مونگا تا او خلق پہ ڈالے رہ گٹی ہو دغا خو ڈیرے ہو سویپنگ سٹیٹمنٹ ورک چیف جسٹس آف پاکستان پر دغا حوالے سے نا ہی سٹیٹمنٹ ورک ہے خدا ایکسپریشن ایکسپریشن اف اپینین جے کنا جی ار یو سرے خپل اپینین ہی کنا ٹھیک شوٹ سر نو اگر اپینین جو دے از ناٹ بائنڈنگ ان اینی باڈی او یہ اپینین جو دے اگر خپل اپینین خلق ورکئی No, that opinion is not binding on the Supreme Judicial Council or the Judicial Council. Supreme Court, aga akhpal any wisdom by ikhtiyar aga kai. Kam che decision nashi. Like kam che verdict rashi taso veche, that is, will be the final thing. The judge observation che kam de vet ne keri kai. Taso da vai. Observation is not the judgment karanji. Kam che verdict rashi taso veche, جی راجو بنوری صاحب تاسو بیا راجو بنور عالم خان تاسو بیا کمنٹس کوم پتی باندې تاسو ز ذاتی طور باندې دا غنم کم چې میاں سے خبر او کړل چیرې پکار خونه ته خو پکار خونه دا ایم چې ز ذاتی طور باندې دا غنم چې دا جسټس ابراهیم صاحب کوم چیف جسټس دا لیټر دا سمپلی ہیومیلیشن دا د چیف جسټس اف پاکستان قاضی فائزی صاحب چیف جسټس اف پاکستان انڈیپینڈنٹلی انڈیویجولی سو جج آغازینہ خستہ نشی اور پوائنٹ کا وینہ شی جوڈیشل کونسل کے زی دا نمونہ جوڈیشل کمیشن جوڈیشل کمیشن دا نمونہ جوڈیشل کمیشن اٹومیٹیکلی جو خسو پہ لیگی کہنا کھنا خسو کے لیگی خود زی آدھی آغازی سے اغب باندے ڈسکشن کی گی یو خبر کلیر کول وانا ما جی نور علم خان آدھے چی سینیارٹی چی دے اگا پٹاپ بانے چی دے نعیم اختر افغان چو اپ ٹاپ بانے ہو ولی چی 2021 2021 بانے آگے جڑے چیف جسٹس جوڑ چھے بے دے پا دویم نمبر بانے آخ دا اسلام آباد ہائی کور چی کم چیف جسٹس تے آگا سینئر کورٹ تے پا دریم نمبر بانے چی دے بیا ابراہیم خان دے اس کا آگا چی دے دا ٹول سیٹولا فیل کولے اور ابراہیم خان پکے پر خودے وے نو دا بیا دیا دے ہو وہ آگا چی دے سینیارٹی مانی یو کس واقع تو او آگا نعیم اختر افغان دے آگا واقع تو انوری ندی آخی تھی لہذا ابراہیم خان دے آگا رائٹ چی دے اللہ ندی ایکوائر چی دے کہ آگا دا آگا نا جونیئر کتان آخی تو کیا وہ خبر صحیح دے بالکل جی خدا دا مطلب دا کلیئر سوال ہے کہ نا حضرت ایم جدی دا تاسو یو جج ہے بل جج باندې دا الزام لگون چې تا دا نیپوٹیزم کہی لگیا یا تا دا خبره کہی لگیا دا پولیٹیکل موٹیویٹڈ مائنڈ سیٹ کی دیشی دا دا جوڈیشیس مائنڈ سیٹ نشی کی دا نو دا مطلب چې اس مو دزی کې ناس یو دا عام پبلک چې کوم موری لگیا یا غوری لگیا یا دا هغه ذهن کې کوم امپریشن جوړی گی نو دا د عدلیه عزت کې اضافه کوي کا د بیزتی کې اضافه کوي تاسو ججان سینئر موسٹ ججان تاسو خپل نوکری دے پارا دے خپل انسٹیٹیوشن پر دا سٹیک باندھے ہولا گولو ریپوٹیشن اور تاسو دا یو بلتا دا لے کہ یو چیف جسٹس باندھے تاسو دا الزام لگوئی چی اگر نیپوٹیزم کئی لگیا اس کے سوال ہے جسٹس ابراہیم ریٹائیڈ شی نو پا سوشل میڈیا کو خلق ہوتا دا پتہ نہیں چاہتا چاہتا دے ٹیم خاتم نو اس دیکھے دا گا چی دا دی چی دا کم خبر میاں سے اپ کرو کنا جی چی دیکھے اصل چې کوم د جوډیشل سسټم کې خامی دا کنه جی هغه کې دادا چې بیلنس چک اینڈ بیلنس نشته
چې چا باندې الزام ولا لکه شوکت عزیز صدیقی ولا خبر یو کړ نو هغه چې کوم بل سړی وو یا چا نوم یې خسته هغه یې راغوښته وی سزا هم سو کوشي کا ساکم نثار جوډیشری کې هغه نیپوټیزم هم کړی ده او هر څه یې کړی دي ډکټیشن یې کړی دي دا هغه رغواړي چې تا دا څرنګه یې کړی دي یا دا نور ججانو چې څه کړی دي نو څه سورب ګوره جی مو د کریمینل دا کا سیول لا دا هر یو کې کا غلط الزام دی لګولو هغه کې سزا شته چې باقاعده هغه کې لیکلی دي چې دا به سړی مو اوس پورې هغه کوم جورسډکشن دا د کورٹس فرام سیول ټو سپریم کورٹ هغه چلته مو نه دا ایجوکیټ کړی سکلا پورے بمو دا داشا نو چتا ہو کنا جی چے سو غلط الزام ہو لگئی یا چا بند الزام ہو لگئی ہو لگئی او غب اغن تپو سونا شی نو داشا اب دا بار دنیا کے تا سو دا سوچ کوی شی چے دا بو ادری کی سڑے سٹیج بند ہوئی چے 35 پنچار اور چلنا نہ لاڑ شی ہوئی چے یہ تو میری پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے گپ لگو جی میاں سے میاں سے تو سے جی جی مان کے دا الفاظ او چائس کے دے اگر ٹھیک نہ دے او دا لیک زما خل دے دا جذباتی خبر پکې لیکلی دي نو دا دا اٹ شوڈ ناٹ ہیو بین دا جی او اینی وے صرف کنسیڈریشن حق پورے دا خط چې دے اٹ شوڈ بی کنسیڈرڈ الانگ وذ دی ادر الیجیبل کینڈیڈیٹس جی لگا تا سو په دې خط کې چې کوم لینگویج استعمال شوی دا ٹھیک نه دی دا پراپر نه دی دا دا لکه نه دی نور عالم خان یو خبره ده وس د دې تاسو ته اند خاري زکه ک دا خبره انکوایری ته زی زده د های کورٹ اسلام آباد های کورٹ ته جانو د انټیلیجنس د ایجنسو د پریشر دا خبره کوم دا به زی خامه خا انکوایری ته زکه چې جسټیس شاه خبر شي کوم خبره وکړه چې یاره لکه د 2184 لاندې چرایشي نو دې لپاره به خامخا یا یو ایدر انکوائری کمیشن به جوړیږي یا سروینګ یا ریټایرډ لکه انکوائری لاس لاندې یا د دوی په دغه باندې نو تاسو غنئ چې د موجوده دا کم ټاکسیک ماحول دی بیا خاص کر د میډیا او سوشل میډیا کې دې کې به فیر ټرای دغه وشي انکوائری دا لک کلیئر کول واړه ما څنګه ټول کسان چې پارټیسیپینټ دي او په سوشل میډیا باندې دا خبره کوي چې انډیپندنس اف جوډیشری جوډیشری دا خپل فیصلو حق پورې انډیپندنت تا نور دا آئین ڈیپینڈنٹ تا آئین مطابق بدی فیصلے کوي دې حق پورې چې دې آزاد ادا او دا دا شې نه دا جدید خپل قانون یا خپل آئین جوړ کی پاګې باندې چلی او چې کوم حق پورې چې دې دې اوت علی نو اوت کې چې دې ظاهرا پریشر یا خفیہ پریشر دا بدی نه برداشت کړي بل چې کم حق پورې چې دی دا سپریم کورٹ یې غدا د ډے 1 نه تمون دا ډیمانډ دی چې په کمیشن باندې یا هغه باندې سمیشي کې دی ولې چې په دې کې ټارګټ چې وته چې دی چې کم خلکو پریشر اچولې دی دا هغه ذاتی کې څه نه دی هغه چې دی د یو انسټیټیوشن د وجنه حکومتي ادارې یا ریاستي ادارې دا اغي چې کمپلیننګ دی ا امپلیمنٹ کولو په پارا چې دی اغي پرې چرته دا چې د پما کاکا ځمن دي دا اغي په پارا اغي پرې چرته دوی مې دا دی چې دا ادارې دلته کې چې دی انټرفیرنس کوي نو دا اغي طریقې کار بس کی څنګه بډی کوي نو هغه چې دی 184-3 چې دی هغه بهتري نه غوړي ولې چې دی کې با فیصله کیږي فیصلہ مکین کی سنگی چھے پا پاناما لکھے یو اگر آلو اگر دا پاناما لکھ لان دی تیدے پہلا کتا سو کتنی امت تو ہوئی چھتا سو کمیشن جوڈیشل کمیشن سے جوڑ چی آگی وہ تو ہوئی چھنا تا سو جوڑ گئی آخر کے کیا پیٹی چنو جو وہ 183-4-3 لان دے چھے آگی یو ڈیکلیریشن ورکو اگر ڈیکلیریشن کپس آگی انٹیلیجنس ادارے مکی چاندے لکڑے نور عالم خان دے دا پارا پکار دی چدوی چدوی او جی آئی ٹی جوڑا کی سپریم کورٹ چے ہم پدی طریقے سر ہوں کی خود دل تا کی یو چے دیر اہم دے ہاں دا دے چے تا اس کم دا خطرو یا لیٹر حملہ چے دے پا جوڈیشنی بانے شوے دا پدی کی دو خبری دی کچر تا اگا خل چے دی دا اغي پر نوم باندې چا چې دې اجدان پریشرایز کول
نو پکار دا دے چې دا اوس حمله چور چوا ک اغي نه دا کړي نو اغي ته پکار دی چې دا درنګړې څوک راړه چې دا شی حمله کوي نو دا چې دې دمنګ دا انټیلیجنس ادارې چې دې پاګې باندې یو سوالیا نشان دی سایدا میا سی یو خبره ده دا کوم ججانو چې ویلی چې په مونږ باندې به دباو وکنه نو زهره خبره ده دوی به څه فیصله ده دباو لاندې کړی می کنه او الته کې به جسټس یا انصاف په کمپرمایز شوی کنه نو کچره دا ثابت شي چې ر دوی انډر ډیورز دا فیصله کړی دي نو په کار دی هغه خو باندې هم بیا هغه خلکو ته خو انصاف نه دی ملو شوی کنه نو دا ګوري دا از ځکار علی بوټو کې شریک دی آگے کے اس سپریم کورٹ دا ہولڈ کو کہ فیر ٹرائل نو شوے کہ فیر ٹرائل نو شوے نو پکار دے چھو اس ان ایبسنشیا فیر ٹرائل کی اس کو سزا چلے خیر دیا کو پانچی سو کا سڑے لاڑو کو دا کم از کم ریکارڈ باندھے کو براشی کرے گی کہ سڑے چلے غلط پانچی سو تاریخ کے بیٹو کو اسی میاں سے تازہ نہ پختہ نہ کوما تاسو چې کله جج او چیف جسټس وینو څه صورت حالو دا شی به کېده ډېر کلګ دا زما خل دا ریسنت پاس کې دا خبره زیات دي او زما دور کې انا کې مارشل لا زما دور کې دي بیا خو به ډېر زیات و جی بیا خو مزا یې کې دا پیشو می شو به راتلو ته پیشو لاندې او تواله یو پیشو باندې دا او کې نو اذروایز نور پرشر نو پیشو بذات خود یو پرشر وکړي ہاں پی سی او ہوتا سو پخبل دا چا نوکران ہوئے بیا گانا پی سی او لان دے ہوتا سو دا دخن نوکرنے ہوئے دا نا نا نوکری نا ہوئی دا خو ججی کے ہو نوکری کے دیر فرق کی ہاں ججی کے نوکر دا خو شروع کے بنورسی بنورسی فلاس دو یو سی اینی پی سی او نا باوجود چے ہو نوکری نا ہوئی خبیا ماشاء اللہ لگا اگر ٹیم کے لگے گزارا کولا خدا وس غاوے کاوا دیکھنا کاری سر اینڈ اپ دی لائف ہاں نو جی مارکیٹونا جات نو صحیح ده سخکاری ده ترانه ده دینا بس سم روزی که نه فاردر کیاس پیدی که خپل جوڈیشری تاریخ ہو گرم او دی کریکٹر ہو گرم او دی جرت ہو گرم نو بیا خو نو زا بالکل ای ڈونٹ تھنک چه دا با دس اپازیٹ ہو رب رزی دری نمبر دی لان دی دری نمبر دی که نو 147 سن 150 پر شو برا ہاں نو دا جوڈیشری بو دا صرف دا مطلب دا چه زب بیا دائم چې دا هر یو جج بو قاضی فائزی سے جڑے گی ہر یو جج بو شوکت عزیز صدیقی جڑے گی نو بیا بو دا اعلی بو دا شا ٹکے گی او کدا ججان خپل نو قریب مخ کے ساتھی انصاف برس دا ساتھی پریشر بو خلی پریشر بو اڑی او بیا دا بو دای چې ماتا جوڈیشل کونسل یا دفلانا یا دیمکانا دا بو ماتا جوڈیشل کونسل کے بعد بھی ناستی کیا نا نسو بل سو خونے دیکھا رہا خدا ہم چی اغام ججان دی او ہم دے دیرونا دی او دای ناز دی او اگوی بانے ہم دا پریشر دا دے بودا شا نو دے دے پر ہم اٹلیس زد ہینڈز اپ کوم چی ایس ران ماتا نخکاری رانا فردر کیاس دیرہ منے نا بنوری سب تاسو انور علم خان تینکیو ویری مچ پروگرام کی تاو شرکتوں کو او دا میا اجمل سے ہم دیرہ منے نا میا سے شاخور سے ہم دیرہ منے پروگرام کی شرکت تو گران کو تن کو داوز گنے پروگرام اجازت غواړو د الله په امان